عقل می د مینې سمندر ته غورځولی دی. بابا عقل می د مینې سمندر ته غورځولی دی، غر زړګی می ستا د حسن غر ته غورځولی دی. او ما د خپل وطن سره د زړه غوښې تقسیم کړلې، ما د خپل وطن سره د زړه غوښې تقسیم کړلې. یو بچی می علم بل سنګر ته غورځولی دی. او شعر به دې څنګه محبوب جان رڼا نه کوي، شعر به دې څنګه محبوب جان رڼا نه کوي. فکر می د عشق د قیامت نور ته غورځولی دی. مننه جی. او یو غزل ته مجي چې حضرت صاحبو د حسن او د عشق نه مې مانه ویسته لګیا وم، د حسن او د عشق نه مې مانه ویسته لګیا وم، د خلکو مې جدا جدا نامه ویسته لګیا وم. او انکار ستا د هستۍ نه مې د لوړ ایمان حصه وه، انکار ستا د هستۍ نه مې د لوړ ایمان حصه وه. د بت نه مې د خدای د نوم جامه ویسته لګیا وم. مننه جی، مننه مننه جی. انکار ستا د هستۍ نه مې د لوړ ایمان حصه وه، د بت نه مې د خدای د نوم جامه ویسته لګیا وم. او شعر دی چې زاهده د مولا سره به څه حساب کتاب وي، زاهده د مولا سره به څه حساب کتاب وي. تسپونه مې یوه یوه دانه ویسته لګیا وم. ډېره مننه جي، ډېره مننه جي. د عقل په یو حد، د عقل په کمال کې تر یو حد پورې لاړم، د عقل په کمال کې تر یو حد پورې لاړم. لفظونو مې د یو بل نه توبه ویسته لګیا وم. مننه جي. د عقل په کمال کې تر یو حد پورې لاړم، د عقل په کمال کې تر دې حد پورې لاړم، او یو تر حد پورې لاړم. لفظونو مې د یو بل نه توبه ویسته لګیا وم. او د ځمکې خدایان رانه په دې باندې خفه دي. بابا وایي د ځمکې خدایان رانه په دې باندې خفه دي، د دوی د عبادت نه مې سجده ویسته لګیا وم. مننه جي. او د حسن د پیریانو نه مې ځان په یو اړخ کو، د حسن د پیریانو نه مې ځان په یو اړخ کو، د زړه نه مې د صبر دایره ویسته لګیا وم. مننه جي. او هیله زه محبوب جانه د پښتو په کور کې ځای شوم. انیب قیس بابا تاسو ترې ډالۍ یې جي. وایي هیله زه محبوب جانه د پښتو په کور کې ځای شوم، قلم نه مې په شعر کې خوله ویسته لګیا وم. مننه جي، ډېره مننه جي. او ډېره مننه جي. هیله زه محبوب جانه د پښتو په کور کې ځای شوم، قلم نه مې په شعر کې خوله ویسته لګیا وم. ډېره مننه جي. یو ځل بیا ستاسو د ډېرو درنو شاعرانو استادانو یو دوه شعره به ووایم جي. وایي خپله پنکارو خدای پن او پنکار دواړه وژني، خپله پنکارو خدای پن او پنکار دواړه وژني. کافر زما د زړه همت او رفتار دواړه وژني. او زما د وهم د مرض نه زما کرکه کیږي، زما د وهم د مرض نه زما کرکه کیږي. داسې مرض دی چې طبیب او بیمار دواړه وژني. او ډېره مننه جي. زما د وهم د مرض نه زما کرکه کیږي، داسې مرض دی چې طبیب او بیمار دواړه وژني. او بیخ دې د ځمکې وځي، بیخ دې د ځمکې وځي، بیخ ستا د غیرت دې وځي، چې په جیدات پسې څوک مور او پلار دواړه وژني. او مننه جي. څوک چې په دې وطن مین دي که څوک نه دي مین، که څوک په دې وطن مین دي که څوک نه دي مین، خو د سرکار په عدالت کې سرکار دواړه وژني. مننه جي، ډېره مننه جي.